وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان دا عظیم کتاب در رب د نازل شوی فو نبی فو ادب سرای وای چی ونکړ بيدبی فو ادب سرای وای چی ونکړ بيدبی نازل کړه دے الله دا فو نبی اخر زمان فلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان فهر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا چې رب درکړي لوړ مقام هم فور باکړي الله درلا فدی دستا مرام هم فور باکړي الله درلا فدی دستا مرام دا درب عظیم کتاب دے مقبول فر زمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه ته اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان دی احکام خیستا و میاتنا مزیدار پلوستلو ی رسیگی زخم زړونو تا قرار پلوستلو ی رسیگی زخم زړونو تا قرار سوک چی وای دا قرآن وی در رحمت فی تلباران فلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان سوک چیز دا کړي دا قرآن وی با خوشحال فمحشر مور او فلار تا با قیامت کی رب تا جنا کړي فسر مور او فلار تا به قیامت کی رب تا جنا کړي فسر جن دعا یا ما در رب د مسلمان باندې احسان فلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان فهر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان وایا وایا قرآن وایا تل د زړه مسلمان پلوستلو د قرآن بدی وی زړه تا اطمینان پر حرف لسنی کید بیا بنا کوي خفقان